کم د قبر خېټه دا غېته اول شي دا ټول مسلمانانو لپاره د تسلی او د خوشحالي یو خبري. السلام علیکم ملګرو، دا یحیی ماشوم سی چل وکو. یحیی ماشوم یې راویستو کنه مازیګر ټیم خودلې او خو سی راویستو کنه. تاسو سره ټول ویډیوګان شروع کوم. مات دا یو ملګری ماته ویډیوګان نیولې غل د کمال خیل پانی ایرنمن داوود پریدی هغه مات د ویډیوګان نیولې غل ته ما ویلو خو ماته پخپلې هو نه کړی او بل کس باندې وکړلې ماته راولې غلې نو ویډیوګان تاسو سره زنم شروع کوم چې دا س کیسا روان د یحیی ماشوم بکل او زیاده تاسو دا ویډیوګان پخپلې وګورئ ماته ډیر شي ویډیوګان نیولې غل تاسو ټول دلته پلی کوم تاسو دا ویډیو تاسو موګوره زبې موګورما ځکه چې ماته وسره ولې ګل مازینیو کوتي زینې ملان دي کتلې خو دا ستاسو زې ګورما چې څه کې سره واند بیا پیاینه پس د زخپلې د شرم کوم چې کله به یا ماشوم راو باسي نو راځي تاسو دا ول لا ویډیو ګورې زین سم ګورما نو راځي چې ویډیو ته تل اړ کومه لا کیس را تعلق لره کار لاندې څنګه روان دی؟ سخت دی کاره لاندې خو ډېر سخت دی لکه بل چې د ډرام کمره ډکوي په دې کې لکه دوه کسان ورته راځي نه او ډېر سلو سلو لکه کار ورته کېږي که نه او بل ریال لاندې لکه کاڼی شروع شوی دی ډېر سخت دی په ډریل باندې کار ښه کېږي که نه. دلته چې کوم اپریشن شروع شوی دی د باړې علم ګذر د واقعا یحیا شهید ماشوم هغه نو زمونږ پنځمه ورځ ده چې راغلي یو د ملکنډ زما خپله باندې فضل الرحمان نوم مې دی او د سیول ډیفنس سره تعلق ساتم. مونږ شپږ ملګري راغلي یو الحمدلله ډیوټي کې وو کله د شپې کله د ورځې او کار کله سخت شي کله نرم شي او خلک ډېر په تشویش کې دي چې یاره کار څنګه چللی دومره ورځې وشوې او څه پیسه پوه نه شو نو څوک چې لري هغې ته خو پته نه لګي. دلته چې کوم خلک موجود وي هغې ته پته لګي چې یاره دا کار په کومه سختۍ سره روان دی. کله ماشین خراب شي لاندې کله ځمکه کې داسې حالات صورتحال نه شي چې څنګه چې کانکریټ وي کانکریټ نه هم سخته ده دغه را شي قدرتي داسې دغه غونته کې دی هغه را شي سخت وي نو ډېر سخت کله کله ډېر سخت شي کاره سهار نه راوله دی خو هم کار سخت ډېر سخت روان دی غالباً اوس دا لسمه بوقه ده تر دې ټایمه پورې چې راختلې ده نو کار سختېږي نو تشویش مه کوئ. انشاءالله د میډیا ملګري ژوندي دي دا خیره تاسو سره ټایم په ټایم اپډیټ شیر کوي نو په دغې باندې ډاډه اوسئ او الحمدلله هر ټایم میډیا والا راځي ماسخوتن را شي سهار را شي دغې مسافرو ته ګمو کتونکو ته ای سره اپډیټ شیر کوي نو چې څه صورت حال هغه تاسو سره به ورځ په ورځ شیر کېږي انشاءالله د دوی میډیا والا په وساطت سره او الحمدلله بس مونږ خپل محنت جاری ساتو لګیا یو تر څو پورې چې دغه ماشوم نه وي راوتی د هغې پورې به انشاءالله لګیا یو محنت به کوو خپل حوصله به نه بایلو او دغه کتونکو ته دا چې دلته د راتلو نه لږ ګوریز وکړئ. دلته چې کوم رش جوړېږي لاندې کسان چې کوم کار کوي هغې ته لږ مشکله پیدا کېږي هغې سره بیا یره وي بره نه سره ونه غورځېږي دغه یره د وجې هغې ډاډه بیا کار نه شي کولی نو چې څومره رش کم وي نو دلته کسان ښه په ډاډه زړه باندې لګیا یې کار کوي او دعاګانې کوو چې الله پاک په خیر خیریت سره د اپریشن کامیاب کړي. دا یحیا ماشوم دغه کوی د خېټې نه راوځي او د دې ځمکې پاس کوم د قبر خېټه د هغې ته ملګرو تاسو د دې وروڼو دا خبرې واورېدلې چې دوی کوم ویډیوګانې وکړلې. ملګرو جنید خان هم یو ویډیو کړلې بیا بس ما هم وکړل چې مازیګر ته یې پته ولیکي خو دوی وایي چې نه کار ډېر زیات سخت دی ځکه دوی ته پیپ هم وکړې ځکه زه هلته ښکته چې کم دی نو ګیس نشته دی نو دوی هلته پیپ شین پیپ تاسو ته په دې ویډیو کې ښکاري دوی هلته کوی ته غم کوس کړی دی نو کار ښکته ډېر زیات سخت شوی دی. دوی وایي چې سبا نه بل سبا پته ولیکي خو کېدی چې وایي جمعې ورځ یاده کړي ده جمعې ورځ ته پته ولیکي انشاءالله سبا یې پته ولیکي چې لکه سبا خو یحیی ماشوم را ونه باسي اوس یې په پته ولیکي چې دا په کله راوځي لکه سبا که سبا ماښام ماسوتن ته وشو بل سبا ته وشو سبا پل پته ولیکي انشاءالله. نو اوس صاحب تاسو دعاګانې کوئ او چې یحیی ماشوم صاحب الله صحیح راوباسي نو تاسو دعاګانې کوئ په خپل دعاګانو کې یاد ساتئ موږ ورته هم دعاګانې کوو نو دا ویډیوګانې مې ماته داوود پریدی د کمال خیل پانی ایډمن راولېږلې نو ما زه تاسو سره هم شریک کړم د ویډیو کتلو ډېر زیاته مننه چې چاته یې حاد وسئ اباد وسئ وسمالې راکړه اجازه تو دلوي الله فامان.